ګرانو قدرمندو سلامونه مې واخله. ستاسو ورور امجد علي خوږې مو پروګرام دی. ستاسو د خوښې زما غزل، ستاسو نظر. په دې پروګرام کې یو وارې بیا ما سره زلمي شاعر کلام په لاس کې دی، کوم چې د سواد بونیر سره تعلق لري. خبره کوم د خپل ګران کشر فضل عظیم فرهر صاحب، یقینا د خپل عمر نه زیات پوخ کلام لیکي. فرهر صاحب وایي چې اله به کلار شمه ګله چې پدار شمه، اله به کلار شمه ګله چې پدار شمه، دغه مې ارمان دی بسې مړ چې ستا په لار شمه. زه چې نن ډغرې خورم کال به هوښیار شمه، زه چې نن ډغرې خورم او کال به هوښیار شمه. داسې وخت به راشي چې ستا به هم په کار شمه. دنګه مسته ښه ځواني ستا د ځوانۍ زار شمه، دنګه مسته ښه ځواني ستا د ځوانۍ زار شمه، او تاله به پېزوان وړمې ګله چې په کار شمه. دنګه مسته ښه ځواني او ستا د ځوانۍ زار شمه، تاله به پېزوان وړم ګله چې په کار شمه. یا فرخره زه به هم ستا د غاړې خار شمه، یا فرخره زه به هم ستا د غاړې خار شمه، اله به کلار شمه ګله چې په دار شمه. دنګه مسته ښه ځواني ستا د ځوانۍ زار شمه. ګرانو قدرمندو سلامونه مې واخله. ستاسو ورور امجد علي خوږې مو پروګرام دی. ستاسو د خوښې